Mas pernah berkata, asal lebih school itu bawa suku kan ya, saya sejauh. تاسو د ټولو ډېر شکرګزار یم تاسو موږ له دومره عزت راکړو موږ په درنو سترګو هم راته وکتل او موږ به انشاءالله تعالی اوس هم راغو او بیا به هم راځو او هر ځلې به راځو انشاءالله تعالی خو زموږ د راتلو نه زیات اهم خبره او زموږ د موجودګۍ نه هغه دا ده چې تاسو د دې ایجوکیشن سیسټم نه څه فایده اوچتولی شئ او تاسو د را روان وخت لا زموږ مستقبل ټول په تاسو کې دی په کشرانو کې دی موږ ټولو خو مشرانو او موږ ټولو خپل وختونه تېر کړي دي بهر ملکونو کې پاتې شوي یو کاروبارونه هر یو شی مو کړو سبقونه مو کړه اوس را روان وخت چې کم دی هغه د کشرانو دی را روان وخت چې کم دی هغه مستقبل ټول زموږ د دې نوې د دې کشرانو په لاس کې دی او موږ به راته لاره ښایو او تاسو کې به چې دی رڼا وي رڼا چې دی هغه تاسو کې پکار ده د رڼا نه زما مقصد دا دی چې سوچ کولو پکار دی پوهه پکار ده د مشرانو نه طور طریقې زده کول پکار دي خپل رواج نه پرېښول پکار که دنیا کې هر ځای کې یئ تاسو نن دلته یئ کېدای شي سبا له په دوبۍ کې یا امریکې کې یئ په لاهور کې کراچۍ کې کم ځای کې چې یئ نو دا یاد ساتئ چې ستاسو پہچان ستاسو شناخت چې کوم دی هغه دا د پښتنو خوره ده دا صوبه ده دا کلي دي نو دا سوچ په چرې هم نه هېروئ دا زموږ د پلار نیکونو پہچان دی ما خپله بهر ملک کم از کم 10 کاله تېر کړي دي نو 10 کاله چې ما تېر کړ ډېر کم عمر کې ته تللی وم نو اینه ما صحیح زده کړه وکړه چې هغه 10 کالو کې ما دا وکتل چې که اوسي که په ځوانۍ کې که په بوډاوالي کې د هر کس مسافر دا خواهش دی چې هغه آخره کې خپل خوره ده نو تاسو الله دې موږ له اول دا همت راکړي ټول کشرانو ته زموږ څومره چې ایجوکیشن سیسټم کې زموږ ټیچر دي زموږ ملګري دي ټول دې دا موږ پکار دی یو میسیج یو عبرت دې نه حاصل کړو چې ټول نه اول خو دا پکار ده چې موږ خپل کور خپل کلي کې په ناسته باندې داسې کارونه وکړو چې مور پلار سره هم یو کلي وطن کې یو او داسې کارونه داسې کاروبار یا داسې بزنسز طرف ته لاړ شو انوویټیو طرف ته چې کوم نن سبا او را روان وخت کې پکارېږي که هغه آی ټي ده که هغه انرژي ده دا ریسورسز چې کوم زموږ په خپل وطن کې دي اول پکار ده چې د خپل د کور نه چې دی موږ شروع کړو او بهر مسافرت ته ضرورت پېښ نه شي اول خو دا پکار ده بیا که نصیب کې مسافري وي که پاکستان کې که بهر ملکونو کې وي نو زیاتر الکان زموږ کم عمر کې دا خواهش لري د بهر تلو ته او سوچ لري که هغه څومره زموږ کشران دي ټولو سوچ دې ته وي چې موږ لاړ شو علم حاصل کړو یا کاروبار حاصل کړو ولې موږ خپل ملک کې رڼا ښکاري نه نو خبر او ماغه د رڼا دا خو دې دي چې اول موږ خپل ماحول داسې برابر کړی شو چې په دې ملک کې دې خوره باندې موږ وسایل دې نه کار والو موږ دلته جابس کریټ کړو خپل ماحول ختو چې که بیا نشو کولی موږ مسافرۍ په نصیب کې وي نو هغه مسافري داسې استعمال کو چې هغه خپل ملک لپاره استعمال شي هغه خپل د مشرانو د عزت لپاره که پیسې ګټو که تنخواه ګټو که کاروبار کوو چې سم کوو چې په کار زموږ خپل خورې سره لینک وي زموږ که سوچ وکړئ نو باچا خان د ایجوکیشن سیسټم بنیاد ایښي و نن نه څومره کاله مخکې څه لپاره ایښي و خو هغه هم دې سوچ نه ایښي و د هغې په سوچ کې هم رڼا وه هغې سوچ هم دا و چې زموږ سوچ لوی شي زموږ سوچ ستر شي چې غیرت کوو خو په ډز نه کوو دا نه چې تا ما ته داسې وکړه ما ته هغسې وکړه زما په ځمکې د ټریکټر راته وکړو ډز پورته سوچ هم دومره کولو شي چې غیرت په هغه خبرو کوو چې کم را روان وخت او کم د اصلاح دپاره کم پیس دپاره امن دپاره پکارېږي خو هغه سکولونه نن هم دي زموږ باچا خان ټرسټ اوس هم د پارټۍ چې کوم دی هغه شکر دی لایي سکولونه شته یو څو درجنه سکولونه اوس هم روان دي خو صرف د خفګان خبره دا ده چې کم بنیادي کارونه دي کم بنیادي سوچ دی کم سوچ چې زموږ د روان وخت بدلولی شي نو هغه عمدې ایجوکیشن نه دی هغه عمدې سوچ نه دی که مسافري کوئ او که دلته یې تاسو چې سبق ویلي تاسو علم حاصل کړي نو که هلته یې نو رڼا به کوئ او که دلته یې نو هم به چې دی تیارې ختمېږي نو کاش زموږ دا خواهش دی زه نن راغم خاص کر اسلام آباد نه ځکه راغم چې دا د ایجوکیشن خبره وه دا د علم خبره وه او بغیر د علم او بغیر د ایجوکیشن بغیر د تهذیب
بغیر داسې ماحول چې کوم موږ د ماشومانو ته ورکړو چې کوم کې دي د خیر لار روانې شي د ترقۍ په لار روانې شي نو زموږ را روان وخت کې د دې نه بغیر هېڅ لارې نشته همداسې تیارو کې به ناست زه دلته څه سیاسي بیان به نه کول غواړم خو دا خبرې به په دې راغونډوم چې